السلام علیکم. دې ټاپک کې موږ په دې خبره کوو چې تاسو به څنګه اف پی ای او اف بی ایم سیلر منځ کې فرق کوئ چې آیا دا لیسټینګ د اف پی ای سیلرز طرف نه شوی دی یا د اف بی ایم سیلر طرف نه شوی دی. صحیح شو. د دې سمپل طریقه ده. اف بی ای سیلر نشانی دا ده چې د هغې شپینګ څوک کوي؟ امازون. FBA means fulfillment by Amazon. Fulfillment وی shipping او packing ته د product چې کوم packing او shipping کیږي کسٹمر ته هغه ته fulfillment ویل کیږي. صحیح شو. نو FBA کې Amazon چې هغه fulfillment کوي نو دلته په ships from کې د FBA seller همیشه amazon.com یا Amazon به دلته تاسو ته شو کیږي amazon.com یا amazon.co.uk. صحیح شو. هغه شان sold by دلته به د seller name it means دا کوم یو seller دی دا FBA seller دی. صحیح شو. ځکه چې د دې shipping Amazon کوي. هغه شان دا seller چې دی دا هم FBA seller دی ځکه چې shipping یې Amazon کوي. حجی دغه شان FBM seller چې دی هغه سوي هغه خپل shipping کوي یعنی fulfillment by merchant یا seller خپل shipping کوي. نو here if you can see ships from Prime Plus it means دا seller خپل shipping کوي نو دا یو FBM seller listing دی. صحیح شو. دا یو seller چې کوم دی دا FBM دی. this one is FBA ځکه چې د دې Amazon shipping کوي. this one is also FBA. this one is also FBA. this one is also FBA. this one is FBM. صحیح شو. نو دې ټاپک کې مونږه mainly د FBA or FBM باره کې خبره وکړه. thank you.